د طالبانو جدي خبرداری پاکستان ته. د طالبانو حکومت پاکستان ته د سخت غبرګون د ښودلو خبرداری ورکړ. د طالبانو حکومت د بهرنیو چارو وزارت مرستیال پاکستان ته خبرداری ورکوي چې له افغان کډوالو سره د ناوړه چلند له امله دوی مقابل عکس العمل ته مجبور نه کړي. د طالبانو حکومت د بهرنیو چارو وزارت مرستیال شیر محمد عباس ستانکزی پاکستان ته خبرداری ورکوي چې د افغان کډوالو پر وړاندې خپله رویه بدله کړي، ګنې دوی به یې پر وړاندې سخت عکس العمل وښیي. ستانکزی چې نن یې په کابل کې د افغانستان راتلونکي اقتصادي پراختیا په تړاو نړیوال کنفرانس په نوم غونډې ته خبرې کولې، د پاکستان امنیتي ځواکونه ظالمانه او رشوتخواره وبلل او ادعا یې وکړه چې له افغان کډوالو یې د هغوی پیسې او شتمني لوټي دي. هغه له پاکستانه د افغان کډوالو ایستل ظالمانه او یو طرفه پریکړه وبلله او زیاته کړه دا ډول اخراج د ګاونډیتوب او ټولو نړیوالو اصولو خلاف دی. ستانکزي زیاته کړه کوم تصمیم چې دوی نیولی دا یو ظالمانه تصمیم دی، موږ یې په کلکو ټکو غندو، هیڅ چاته حق نه ورکوو چې زموږ په خویندو ورونو او ماشومانو داسې ظلم وکړي لکه څه ډول چې د پاکستان امنیتي ځواکونه کوي. موږ ډیر زغم وکړ، له حوصلې مو کار واخیست او شدید عکس العمل مو ونه ښود. زموږ غوښتنه دا ده چې دوی خپل رویې ته بدلون ورکړي او موږ مجبور نه کړي چې د دوی د عمل په مقابل کې عکس العمل وښیو. د طالبانو حکومت د بهرنیو چارو وزارت مرستیال په خبره پاکستان افغان کډوال یوه وسیله ګرځولې او ادعا یې وکړه چې له نړۍ یې پرې میلیاردونه ډالر ترلاسه کړي او د افغان کډوالو له وجوده یې ډېرې مالي ګټې لاسته راوړي. شیر محمد عباس ستانکزي دا هم ویل چې د افغان کډوالو د ایستلو په اړه له دوی او انحکار سره هیڅ ډول مشوره نه ده شوې او تر خوا یې د پاکستان حکومت هغو غوښتنو ته هم پام نه دی کړی چې نړیوالې ټولنې د بشري حقونو ملاتړ ادارو او ملګرو ملتونو ترې د افغان کډوالو د ایستلو د بهیر د درېدو په اړه کړي.